تاوتریخوالی د نړۍ په یو هیواد پورې محدوده ستونزه نه ده، بلکې دغه ښکارنده په ټوله نړۍ کې شتون لري. په افغانستان کې دا ستونزه د نورو هیوادونو په پرتله ډیره جدي ده، چې د هیواد په ډیری سیمو کې د ښځو پر وړاندې ژورې کلتوري او ټولنیزې ستونزې رامنځته کوي. فزیکي تاوتریخوالی هغه عمل دی چې د درد، ناراحتۍ او جراحت لامل شي، لکه وهل، د ویښتانو ایستل، سوزول، شکنجه ورکول، ټپي کول، ځان وژنې ته مجبورول، زهر ورکول، خوب ته نه پرېښودل، مایوبول او له خوراک څخه منع کول یې مهم ډولونه دي. رواني تاوتریخوالی د یو چا له احساساتو څخه ناوړه ګټه اخیستل، تعلیم، ډارول، سپکاوی، ملنډې وهل، په یو چا چغې وهل، د کورنۍ د نورو غړو پر وړاندې سپکاوی، په مرګ ګواښل، تهدیدول، کار او روغتیایي خدمتونو ته نالاسرسی، اجباري کار، د مخدره توکو احتیاط ته مجبورول او د خپلوانو کرنه پرېښودل پکې شامل دي. جنسي تاوتریخوالی دا ډول تاوتریخوالی د یو چا جنسي بشپړتیا له ګواښ سره مخ کوي. جنسي ویره، جنسي تیری، ځورونه، ناوړه ګټه اخیستنه، ناوړه جنسي وینا، جنسي قاچاق او په ماشومانو تیری کول مهمې بیلګې دي. اقتصادي تاوتریخوالی دا تاوتریخوالی په ښځو باندې د ژوندانه د اسانتیاوو مخه نیسي، لکه پیسې نه ورکول، ګدۍ کولو ته مجبورول، له ملکیت څخه محرومول، میراث نه ورکول، مهر نه ورکول، له دندې څخه منع کول پکې شامل دي. اجباري ودونه د ښځې له رضایت او پوهېدو پرته د هغې واده کولو ته وایي. په کوچنیوالي کې ودول، په بدو کې ورکول، په بدل کې ورکول چې فزیکي، جنسي او رواني ناوړه ګټه اخیستنه پیاوړې کوي. د تاوتریخوالي دا ډولونه د اسلامي اصولو او په هیواد کې د نافذه قوانینو په خلاف ترسره کیږي، چې نه یوازې د ټولنې او کورنیو نظم له منځه وړي، بلکې د ټولنې په شاته پاتې کېدو کې رغنده رول لوبوي. رابه شو د مدني فعالې آغلې صفیه صدیقي خبرو ته. تاوتریخوالی یو د هغو مشکلاتو نه ده چې په ټولو ټولنو کې وجود لري، خو په افغانستان کې کچه ډېره زیاته لوړه ده. زما په نظر باندې هغه څه چې زه خپله توقع لرم د خپل د ژوند د ملګري نه، زه په دې باندې مطمئن یم چې زما د ژوند ملګری هم هماغه توقعات له مانه لري، هماغه شان چې زه داسې فکر کوم چې دی باید ما ته احترام وکړي، زما کورنۍ ته احترام وکړي، زه ورباندې ګران اوسم، اولاد مې ورباندې ګران اوسي. ښکاره خبره ده چې هغه هم همدغه متقابله غوښتنه لري. ولې متاسفانه کله کله موږ ګورو چې دغه تاوتریخوالی په ډېره اسانه سره یا د ښځې د خوانه یا د نارینه د خوانه، خو معمولا د نارینه او د خوانه دي دپاره چې نارینه هغه اقتصادي مکلفیت د کورنۍ لري، بنان هغوی داسې فکر کوي چې ښځه یو شی ده، یو متا ده، هماغسې برخورد ورسره کوي. زه فکر کوم چې که مونږ وغواړو چې دغه تاوتریخوالی له منځه یوسو، په لومړي سر کې دواړه خواوو ته باید نصیحت وشي. زه هېڅکله دا هیله نه لرم چې ښځه دې سړی ډېره په اصطلاح سرکوب کړي او ورته دې وایي چې ته ملامته یې، ته دا کړي دا کړي، مګر نارینه داسې فکر وکړي چې او والا رښتیا زما ښځه ملامت د ټول خلک په دې باندې پیږي. نه، اول باید دغه د ملامتۍ هماغه جرلی باید پیدا شي چې ولې، دلایل باید پیدا شي چې ولې د دوی ترمنځ دغه اختلاف پیدا شوی ده. بیا وروسته د هغې نه دواړو ته باید نصیحت وشي. هېڅکله نه باید یوازې ښځه ملامته شي او نه باید یوازې نارینه، ځکه چې دواړه خوا داسې فکر کوي چې نه ولا هغه ملامت ده، زه ملامته نه یم. هېڅکله زه دا اجازه نارینه ته نه ورکوم، یعنې دا غوښتنه لرمه د نارینه نه چې خپله ښځه دې د بل چا په مخ کې نسپکوي. په دې معنا چې موږ ګورو ښځه او نارینه کورنۍ ټول د مخې ناست یو ډس سړی وارو کې په ښځې باندې د ټولو خلکو په مخ کې، دا ډېره سپکه خبره ده. ښځه حیوان نه ده، متا نه ده، ښځه د هغې ښځه ده، د هغې د ژوند ملګری ده، د هغې د بچو مور ده، د هغې د مور انګور ده، د هغې د پلار انګور ده. دغه ټول شیان چې په پام کې کېدای شي بیا نور خپل ولیم سره ولري، عمل ور به وي، ماما لور به وي، کاکا لور به وي، دا ټول شیان ښځه نور ساتره ده، خو راکشي کې د ویښتونه سر ور باندې سر تور کې د ټولو خلکو په مخ کې. یعنې فکر وکړي چې دا هغه د اخلاقو نه، اسلامي اخلاقو نه ډېر لرې کار ده. یا مثلا کنځله ورته وکړي، ډېرې بدې کنځلې، مور ورته یاد کړي، پلار ورته یاد کړي، دا ټولې خواږې کې متقابل بیا ګورو کله کله ښځه هم هماغه نه عمل ترسره کوي. ګوري چې دا تاوتریخوالی زیاتوي. نو هغې د خاطر دغه خپله سپکول د خپلې ښځې د خپلې کورنۍ په مخ کې دغه یو ډول د شرع خلاف کار هم ده، د انسانیت خلاف کار هم ده، او بل د قانون خلاف کار هم ده. ځکه همدا تاوتریخوالی زیاتوي، بالاخره د دې سبب کیږي چې د ښځو او خاوند ترمنځ بیلتون رامنځته کړي.
بل لور ته په هیواد کې د تاوتریخوالي و قرباني شوی ښځه داسې وایي. خوان مې ډېر ظلم را سره کړل، د ما زما خطر کار کوله، هر څه بچه ور تل سیمې کوه، موږ ته خرچ خوراک نه را کوله، لباس موږ ته نه کول، اولاد ته مې نه کول، بین له کوره وویستلم په وښلو په زور. راغلم د پلار کره، د پلار کره سره راغلم، تتیم ورته وزړل، ما ورته ویل زه بل خوان نه کوم، ما به ساتئ. پلار مې ویل چې درسته زه دې ساتمه. د 12 ورځې کېږي طلاق مې واخیسته، اوس نه تسلیمېږم ورته. د ما مور پلار هېڅ نه دي، د ما بیخي پوښتنه نه کوي. موږ سره اول کې ظلم وکړه، 12 نه واده کړم، بهېڅ شي نه پوهېدل. پیسې غوښته دي، اولاد انجې ته یې نه کتل. بنه مې راسره جنګ وکړه، 1 نور مې ورانه واخیستنه، زه یې وسړلمه. خو ډېر مشکلات مې مشکل لیدلې ده، هم له پلار موره، هم له خاوند نه. اولاد مې خاوند سره بنې سره مې ده، هېڅ خبر نه مالته، خو ظلم پرې کول اوس خو به یې بیخي کوي نو څه زه یې نه وینم. خاوند به مې بنې ته ویلې چې دا اولادونه د دې نه دي، د تا دي، واک اختیار د تا به یې د دې بنې. ما ته ویل چې په کور کې به داسې ګرځې لکه یو نوکر غوندې. ما ته به یې زور راکړه چې خیا ته ما ته خرچ خوراک هم نه راکوې، ته ما ته سیالي شریکې پیسې هم نه راکوې، او له اولاده مې باسي. پلانونه باید څه اولاد ورکوي، په خپل قانون باندې ورسېږي، بیا یې ورکوي، پیسې دې پرې نه اخلي. څوک څه ښځه کوي باید څه پخه نظر ورته وګوري، خرچ خوراک د هر شی ورکوي، بله دې پرې نه کوي. خو د ښوونې او روزنې پوهنتون استاد شرف الدین عظیمي د تاوتریخوالي لاملونه او د حل لارې داسې بیانوي. تاوتریخوالی هر هغه عمل او کړنې ته وایي چې یو فرد له یو بل فرد سره د هغه د میل، غوښتنې، خوښې او رغبت په خلاف کېږي، که هغه فزیکي اړخ لري او که رواني. انسانان پرته له شکه چې ټولنیز موجودات دي، ټولنیز وګړي دي، او په خپله ټولنه یا جامعه کې د ګڼو لاملونو په اساس کله چې اړتیاوې مطرح کېږي، غوښتنې مطرح کېږي، دریز او موقف مطرح کېږي، نو بیا دوی په یو ډول په یو شکل په خپل چلند کې بدلون راوړي. اما زه فکر کوم چې په افغانستان کې ډېر علت نالوستي یا ناپوهي ده. د ډېریو کلیو، بانډو او ولسونو او کلیوالو او زموږ په هیواد کې د ګڼو میشتو قومونو فرهنګونه او دودونه دي چې وخت نا وخت هلته د انسان په ځانګړي ډول د ماشوم یا د ښځې شخصیت، دریز او ځای ځایګۍ په سم او مناسب ډول مشخص نه ده. خلک هم له علم او له دیني علومو او پوهې برخمن نه دي، او په هغه کچه چې باید ښځه او نر په یو ټولنه کې غاړه په غاړه او همغږي کار وکړي یا چارې مخته بوزینی بی، نو بنان کله چې په دغسې یو فرهنګ کې، په دغسې یو کورنۍ کې، په دغسې یو ناپوهۍ کې یو څوک رالویږي، کړنې یې معمولا له تاوتریخوالي ډکې. دا په فطري ډول په دې شکل زما په نظر رامنځته کېږي. اما د نارینتوب حس، د فقر مسله، د ډیرو اولادونو شتون، په کم سن یا په متفاوت سن کې د ودونو کول، په اجباري ډول د واده کول، په نه همغږۍ او د معلوماتو او تحقیق او د خوښې په نشتون کې واده او د ګډ ژوند پیلول هم زما په نظر د تاوتریخوالیو یوه زمینه او یو بستر آماده کوي او چمتو کوي. زه فکر کوم چې په دې برخه کې عامه پوهاوي ته په لویه کې ضرورت ده. اما په دویم قدم کې که دولت او کورنۍ یا خپله افراد او وګړي یا ولسونه د ښځو په تعلیم سرمایه ګذاري وکړي، پانګه اچونه وکړي، دا د دې لامل ګرځي چې په یو ډول په یو شکل نارینه او ښځینه واړه دواړه د خپلې پوهې په اساس، د خپل علم په اساس د ژوند چارې او پروګرامونه جوړ کړي. په خوا کې که په موقتي ډول او آنن دوی ته د ژوند مهارتونه وروښودلی سي او په دغه برخه کې بېلابېل ورکشاپونه، پروګرامونه، سیمینارونه ونیولی سي، په رسنیو کې هم خپرونې پرې جوړې سي، په مطبوعاتو کې هم او په د دیني علماو په وسیله هم دوی خلکو ته عامه پوهاوی ورکړل سي، ښځې لوستې سي، زه فکر کوم چې ښځه او ټول وګړي به په یو ډول نه په یو ډول له تاوتریخوالي نه نجات ومومي.
په پای کې ویلای شو چې که چیرته په ټولنه کې ښځینه او نارینه د پوهې خاوندان وي، اقتصادي ستونزې او د بیکاري کچه راټیټه شي، ښځې او نارینه په ګډه یو له بل سره کار وکړي او د اسلام د مقدس دین اصول په پام کې ونیول شي، نو موږ به له تاوتریخوالي پاکه ټولنه او کورنۍ ولرو.